پرون لیلا داسې په چل ول کې ګیله کوله پرون لیلا داسې په چل ول کې ګیله کوله ویلې خفه نه شي څه داسې یې کیسه کوله چې ته شاعر یې خو د مینې کیسې نه پېژنې د محبت شنې سرې رنګینې کیسې نه پېژنې چېرې یوه ورځ خو د زما شنکي خالونه یاد کا یا مې زلفان یا مې د سرو شونډو سرونه یاد کا یا مې د تورو زلفو ول په ول تارونه یاد کا یا خو مې چیرې د بنګړو ډک مړوندونه یاد کا چیرې یوه دوې کیسې زما په تور وربل ولیکه یو دوه زما په دې نرۍ غاړه غزل ولیکه چې زه ډاډه شم چې په ما پورې سندرې لیکي زما د سپینې خولې وړې وړې خبرې لیکي چې کله وستایې زما د مخ سرخي لالیه بیا دې منمه هر یو شعر او شاعري لالیه ما بیا په غوڅو وچو شونډو ورته مړه وخندل ما بیا په غوڅو وچو شونډو ورته مړه وخندل زړه خو مې نه کېدو په زور مې په ډک زړه وخندل ما ورته وویل لیونې د ستا کیسه په ځای ده زه یې منمه د ستا هره یوه ګیله په ځای ده دا هم منم چې د ستا حسن د ستایلو وړ دی هر یو انداز دې په غزل د یادولو وړ دی خو زه څه وکړمه پښتون یمه خیاره درومي قسم په خدای که مې په خوله د عشق ټپره درومي څنګه یې ولیکم ضمیر اجازه نه راکوي ما ته د وران وطن تصویر اجازه نه راکوي چې شنه خالونه لیکم شنه لوګي بارود را شي هغه د کلی په جماعت د بمبار دود را یاد شي چې سره لبان ستایم نو سرې وینې مې زړه ته راشي د زلمي ورور تودې تودې وینې مې زړه ته راشي هغه د پلار په مخ چې تلې وینې مې زړه ته راشي هغه د مور پر سر چې تلې وینې مې زړه ته راشي بې ضمیر نه یمه چې ستا په مخ سرخي یادوم په مخ پرتې خاورې د خوار یتیم بچي یادوم اوس زه د ستا د شنو اوس زه د ستا د شنو بنګړو ډک مړوندونه یاد کړم که د ځوانانو په لاسو کې زنځیرونه یاد کړم اوس زه د ستا د تورو زلفو تور تارونه یاد کړم که د افغان ملت نه ډک تور زندانونه یاد کړم اوس ته خدای چې زه د ستا نه آخري نازونه یاد کړم که د کونډو برو میندو فریادونه یاد کړم ړنګه ځواني چې یادوم بیا دا خیالونه راشي دستي مې زړه ته ړنګ کنډر کنډر